ولسمشر غنی د عامه نظم پولیسو پخوانی قومندان زمری پیکان د نیولو امر وکړ. دا پولیسو د عامه نظم پخوانی قومندان زمری پیکان دوه کاله وړاندې د اداري فساد او لویو جرمونو پر وړاندې د مبارزې د عدلیې او قضایي مرکز لخوا په 8.5 کاله بند محکوم شوی و. ولسمشر محمد اشرف غنی د کورنۍ چارو وزارت ته امر وکړ چې د عامه نظم پولیسو پخوانی قومندان زمری پیکان ژر تر ژره ونیسئ. ښاغلي غنی د یکشنبه په ورځ قوس 23 له اداري فساد سره د مبارزې په کلنی کنفرانس کې وویل چې ښاغلی پیکان د پولیسو د نظم عامه اورېګان د فساد په ځالې بدله کړی و. ښاغلي غنی د یکشنبه په ورځ له اداري فساد سره د مبارزې په کلنی کنفرانس کې وویل چې ښاغلی پیکان د پولیسو د نظم عامې اورېګان د فساد په ځالې بدل کړی و. د پولیسو د عامه نظم پخوانی قومندان زمری پیکان دوه کاله وړاندې د اداري فساد او لویو جرمونو په وړاندې د مبارزې د عدلیې او قضایي مرکز لخوا په 8.5 کاله بند محکوم شوی و. د افغانستان ولسمشر وویل د پیکان نیول کېدو د افغانستان شهرت او سیاسي اراده له پوښتنې سره مخ کړې ده او هرومرو باید ونیول شي. نن د زمری پیکان د نه نیول کېدو له امله هره ورځ د افغانستان شهرت تر پوښتنې لاندې راځي. دغه راز زموږ سیاسي اراده هم له پوښتنې سره مخامخ کیږي. پر دې کس حکم شوی هغه له یوه عمومي اورېګان نه چې عامه نظم و د فساد منبع جوړه کړې وه. د دې کسانو نیول کېدل د کورنۍ چارو وزیر صاحب امر دی او باید ژر تر ژر عملي شي. ښاغلي غنی وویل دوی دا تحمل نه لري چې د عدلیې او قضایي مرکز لخوا د یو چا د نیول حکم ورکړل شي او هغه اجرا نه شي. د افغانستان د کورنۍ چارو وزارت تر اوسه په دې اړه چې ولې یې اطلاع تر اوسه زمری پیکان نه دی نیولی څه نه دي ویلي. په ورته وخت کې د افغانستان د کورنۍ چارو پخواني وزیر فقیر محمد فقیر وایي چې حالاتو ته په پام کې د زمری پیکان او ورته نورو کسان نیول کېدو به اسانه کار نه وي. کوچیر زورواک یو هغه کسان چې ظلمونه یې کړي او اوس هم ظلم کوي مخه یې ونیول شي دا خو ډېر ښه کار دی. خو موږ چې څومره ادارې د کورنۍ چارو وزارت او حالاتو ګورو د عادي امر په عملي کولو کې شک لرم. د عامه نظم پولیسو په 1978 لمریز کال کې رامنځته شوی و. هغه مهال ویل شوي چې د عامه نظم پولیسو دنده لري چې د تروریستي فعالیتونو مخه ونیسي. په 1995 لمریز کال کې د کورنۍ چارو وزارت د وظیفوي غفلت له امله د زمری پیکان دنده تعلیق کړې وه. له هغه شاوخوا یو کال وروسته ښاغلی پیکان د اداري فساد او لویو جرمونو په وړاندې د مبارزې د عدلیې او قضایي مرکز د لومړۍ محکمې لخوا په 8.5 کاله تنفیذي بند محکوم شوی و.